أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذا مس الناس ضر دعوا ربهم منيبين إليه ثم إذا أذاقهم منه رحمة إذا فريق منهم بربهم يشركون. صدق الله العلي العظيم. دا آيات كريمة دا سورة الروم درجر شم نمبر آيات تي. فدي آيات كريمة كي الله تبارك وتعالى دا جنو كمزور انسانانو حال بياني دا ديل پارا چنور انسانان عبرت زنی واخلی او دغس کمزوریانی د خپل ځان څخه لیری کی. او همدا ډول کچیری د چا په ذهنونو څخه شوی الله تبارک و تعالی د دغه آیات کریمه په بیان سره د هغو خلقو د زړه څخه خدشه لری کی. په مخکې آیاتونو کې الله تبارک و تعالی ټولو مؤمنانو ته داسې حکم وفرمایه چې تاسو په دنیا کې ژوند داسې وکئ چې الله ته رجوع کوونکی یاست، الله ته میلان کوونکی یاست. د دنیا خواهشات هغه مقصود مه ګڼئ، بلکې د الله عز وجل دین او د الله عز وجل هغه رالیږل سوی قانون دا مرجع وګرځوي، رجوع ورته وکي، محبت ورسره وکي، مقصود یې وګڼئ. دا خو حقیقت حال دی. مؤمنان هم باید داسې وي، خو ځینې بدبخته کافران بیا داسې نه دي. هغه څنګه دي؟ هغه داسې کوي کله چې څه تکلیف ورته ورسېدی او د تکلیف و د زحمت په حالت کې واقع سوه، نو یو دم چغې ونارۍ کړي، الله ته رجوع کړي، الله ته آوازونه کړي چې یا الله ته پر موږ رحم وکړه، یا الله د دې تکالیفو څخه مو خلاص کړه، یا الله زموږ ستا سره محبت دی، ستا ولور ته مو رجوع ده. او کله چې د هغه تکلیف څخه بیرته خلاص وه، بیا یې هغه رجوع هیروي و الله ته چیغې و نارې یې هیروي، بیرته بت پرستی کوي او بیرته د بوتانو عبادت کی، بیرته د نفس و د شیطان پر لیکو روان وي، بیرته د زړه پر خواهشاتو ژوند کی. دا لویه کمزوری ده. دا نه تنها چې یوازې په کفارو پورې خاص ده، په دې کې مؤمنانو مسلمانانو ته هم پیغام دی. تاسو به لیدلی وي او وبه ویني انشاءالله چې ډېر کسان په مسلمانانو کې هم دغسې بد عادت لري. کله چې تکلیف ورته ورسیږي نو الله الله وای، یا الله دا تکالیف راڅخه لیرې کړي. خو کله چې تکلیف لیرې سي، بیرته دی هغه بد عمل وي، هغه نفس پرستی و دنیا پرستی وي. داسې کسان په مؤمنانو کې ډېر شته، در حال چې دا حقیقت کې دا د کفارو خوی دی. نو مؤمنان مسلمانان خو باید بیخي دغه بد عادت ته ځان څخه لیرې کړي، ټول عمر و الله ته رجوع کوونکي وي. الله تبارک و تعالی فرمایي وإذا مس الناس ضر، وإذا هغه وقت مس الناس چې مسکی خلق ضر ضرر، یعنې خلقو ته څه ضرر او تکلیف ورسیږي، دعوا ربهم دی بلنه کی خپل رب لره، حقیقي رب ته آواز کی، دعاوی کی، منیبین چې رجوع کوونکی وي الیه و دی رب ته، الله ته میلان کی، الله ته غاړه کږه کږه کی. ثم ورست اذا هغه وقت اذاقهم چې وڅکي هم دی لره، منه د دا رب د لورې څخه رحمتا یو رحمت د رب د دی، یعنی د حقیقي رب د لورې څخه یو رحمت ای وڅکي، رحمت ور باندې راسي، هغه تکلیف ځینې لري کی
اذا پدغه وخت کې فریقن یو ډله منهم د دې څخه بربهم پرب خپل سره یو شریکون شریکی ټول نه باز خو پاک مسلمانان وي که زحمت وی که رحمت وی الله ته आवाज کی خو هغه بدبختان ای بیا چکی تر رحمت ورستا تر تکلیف تر لری کې دو ورستا به ته هغه دی هغه شرک هغه بد عمل لیکفرو د دې لپاره چې دی کفر وکي نافرمانی وکي ناشکری وکي بما په هغه نعمتونو باندې آتیناهم چې موږ دوی ته ورکړي دي نو دوی ته دا اعلان واوروه فتمتعوا فاسنفا حاصلکی تاسو د دنیا د لالچ څخه تیرېدلی نسی د دنیا د عیش و د عشرت څخه تیرېدلی نسی چې زحمت تر باندې راسی الله ته چیغې کی چې زحمت مولی رسی بیرته تاسو یاست د دنیا خوندونه او لذتونه مزایاوی دي فتمتعوا فاسنفا حاصلکی لږ وخت فسوف تعلمون فسجر دې چې تاسو به پوه سی چې بیا به حقیقت حال څنګه وي الله تبارک و تعالی یو بل رد پر دی باندې کی پر ټولو فروق و باطله و باندې د باطلی طریقې ټولو پیروانو ته داسې وای اے د باطل پیروانو اے کافرانو اے گمراهانو اے د بد لارې تلونکو تاسو چې دا بد لار انتخاب کړې د شرک او کفر و گمراهی مو انتخاب کړې ده نو تاسو پر دی باندې څه دلیل لري د اسمان د لوري څخه څه دلیل د تراغلی دی اسلام او مسلمانان چې د حقوالی دعوه کوي خو د اسمان د لوري څخه کتاب قرآن ورته راغلی دی داسې کتاب ورته راغلی دی چې ټول بشریت یعنی ټول انسانان یو آیات هم نسی جوړولی خپله داسې قرآن دی چې خپله د قرآن وجود معجزه ده د قرآن کرامت دی د پیغمبر علیه السلام معجزه ده د دې دپاره خو دلیل شته تاسې څه دلیل لري چې هغه دلیل تاسی ولری او بیا نو پر باطل لا روان یاس ام انزلنا آیه نازل سوی دی علیهم پر دی بانی سلطانا یو دلیل فهو یتکلم فاسدغن و خبری کی او ثابتی دل کی بما پا حق عمل باندی کانو چو و دی بیه پا آغا سر یو شرکون دی شرک نیوی کم باطل لار چه دی انتخاب کرده دا حقی ثبوت کی دا سیو دلیل ستا دا په مابینس کې جمله معترضه و دا ورپسې بیا دا هغه مخکې مقصود دا مخکې مطلوب تتیمه ده چې کله دوی ته ضرر ورسیږي الله ته آوازونه کوي کله چې رحمت ورته راسي راحت ورته راسي نو بیا دوی بیرته پر باطله لار روان وي بیرته ګمراهان وي الله عز وجل هغه خبره ښه روښانه کوي و اذا اذقنا الناس و اذا هغه وخت اذقنا چې موږ وڅکو الناس خلق رحمتا پر رحمت سره فرحو فسدی خوشحاله سي بيها فدي رحمت سره پر رحمت باندې خوشحال وي ډېر ښه نعمتونه دي خوږ ژوند دي بې پروا ژوند کي و ان تصبهم او که ورسېږي دوی ته سیئة بدي دا بدي تاوان تکلیف ضرر چې دوی ته ورسېږي دا څه ظلم پر دوی نه وي بما قدمت ایدیهم فسبب د هغه بدو اعمالو چې د دې لاسو یې وړاندې والی کړی دی یعنی د دې د خپل لاس څخه څه تکلیف ور باندې راسي اذا هم په دغه وخت کې دوی یقنطون دوی نا امید وي او بیا الله ته آوازونه کوي الله ته چیغې و نارې وي امید د رحمت لري نو یقنطون دوی امید د رحمت کی چیغې و آوازونه کی چې الله دې مو آواز واوري او الله دې رحم را باندې وکړي نو الله عز وجل فرمایي وایي دغه تکلیف چې دې ته رسېږي دا داسې څه شی نه دی چې اوس نو پر دې باندې څه ظلم دی بلکې ظلم نشته بما قدمت ایدیهم په سبب د هغه بدو اعمالو چې دوی کړی دي دغه بد اعمال چې دوی کړی دي د دې بدو اعمالو په نتیجه کې الله تبارک و تعالی پر دې تکالیف راولي چې تکالیف رانه نو بیا دې څه کوي بیا نو دوی و الله ته آوازونه کوي اولم یرو ان الله یبسط الرزق لمن یشاء ویقدر الله عز وجل فرمایي وایي دغه بدبختان چې د زحمت په وخت کې الله ته آوازونه کوي د راحت په وخت کې بیا بې پروا اوسېږي اصلا خو د دنیا د عیش او د عشرت مسله ده دوی کوشش کوي چې مال لاسته راوړي او د هغه مال په مټ باندې بیا عیش او عشرت وکړي دې
دیتا گوری نا چی دا رزق زیاتول او کمول دا خود اللہ پا قدرت کی دی. اللہ عز و جل پراخ رزق اگا چاہتا ورکی چی خوش ایسی، او اللہ عز و جل رزق کموی پر اگا چاہ باندی چی خوش ایسی. دا پیسلی خود اللہ دی، نو چکل دا پیسلی دا اللہ دی، نو بیا دا غا بدبختان ولی دا اللہ دا رحمت پا وقت کی بے پرواوی، او دا اللہ عز و جل دا لوری سکا چی تکلیف پر باندرا سی بیا چغی و ناری وی، پا ہر حالت کی جی اللہ تا متوجی سی. اللہ چی ارادہ وی کی دیتا با مال وار کی شجون با وار کی، کئی ارادہ و نکرن مال با نور کی. اولم یرو آیا دینو گوری ان اللہ بے شک اللہ عز و جل یبسط الرزق غڑی رزق لی من حاغ چال ری شاو چی دا اللہ خوش سی، و یقدر او تنگی دل دا رزقی چاہتا چی خوش سی. ان نبی شک فی ذالک فتاق بیان کی چی اللہ تاستا وکی لآیات دلائل دی لقوم حق قوم لر یؤمنون چی دی ایمان راوڑون کیوی، او دا اللہ عز و جل پر بیان او آیاتونو باندی باور لرون کیوی. فآتی دا القربا حقه والمسکین وابن السبیل، پا دی آیات کریمہ کی اللہ تبارک و تعالی تنبیه دا یو بل نیک عمل دا کولو او دا یو بد عمل سخه دا زان ساتلو تنبیه ورکی. زکا چی مخکی میں وویل چی اسی مقصود اغا مال دی، دا مال پا وجہ باندی تیر خلق امرہان دی، او دا مال پا وجہ باندی تیر خلق دا سی دی چی دا اللہ حقوق اترپ شولا دی کری دی. مخکی آیات کریمہ کی اللہ تبارک و تعالی و فرمائل چی دا کسان دی دا سی بدبختی نکی، بلکی دی دیتا نگوری چی رزق پیرا خول او کمول دا دا اللہ پا قدرت کی دی. پا ار حالت کی دی اللہ ترجوع کون کسی، اللہ که او غشتل رزق با ور کی، که و نو غشتل رزق با نور کوی. نو یو خبر خدا دا، دو هم خبر دا دا چی خبر دا رزق دا، دا رزق دا پراخیدو دا کمیدو دا، او دا دا رزق دا پراخیدو دا کمیدو پیس اللہ پا اللہ آل لری. نو کار یو بل نیک دا وکی چی تکپلو طولو قریبانو تا اری و تا خپل خپل حق ورکی، قریبانو تا حق ورکی، مسکنانو تی ورکی، مسافرو تی ورکی، محتاج و اڑو انسانانو تیور کی، ستاسو پا مالو کی. اللہ تبارک و تعالی دا داغ طول انسانانو حاکی رشیدی، ستا قریبان دی آغا کازی رحم محرم وی او کچلیری وی، چا ستاور سر قرابت وی پر تا باندی لازم دا کچیر آغا مجبور سی کومک پا ور سرکے، کدی کومک پا وسنو پر پا قرض با پیسی ورکے، او دا آغا دا خیر خبر دا حالات و دا معلومول لپار بورزی سفر بکے مصرف بکے، دا دا آغا حق دی چا اللہ ستا پا مال کیرشی دی. تب دا احسان پر آغا نا چا چیزو خستا کور ترالم گور پا موٹر کی می مصرف وکی، پر لاری می مصرفو نا وکرل، وقت می زائی کی گور دا دی ستا سرم احسان وکی، تا مجبور وی پیسی می در کرل، دا احسان با تا نور بانی اچا، دا دا آغا حق دی اللہ عز و جل ستا پا مال کیرشی دی، ستا پا وجود و زان که یشی دی. او کچیری تا دا یو قریب سر دا قرابت نپالی او دلیل دا وای چی دای خونو نرازی نجی رازی، کچیری دای پر تا پشتن نکی، تا ضرورتون نپرکی، ستا پروان نلری، بیا با هم تورزی، زکا چی دای دا غسی بیا پروادی دا خود دا گنا دا. نو کچیری تا دا غسی عمل وکی نو تا هم گنا وکر دا هم گنا وکر، او دا چی دای کی دکی دا دای سوال اللہ دا دسر کی. او کچیری تا دا هوگو یا دا اغو خلقو دا نیکی پا وجه نیکی که دا احسان ندی، سکر دا خو پردائی سره چستا سروی کم تا دا غسی که. او هم دا دول مسافرین مسکنان دا دی حقوق اللہ ستا پا مال کیشی دی. وفی اموالکم حق للسائل والمحروم، اللہ عز و جل فرمائی و استاسو پا مالون کی دا سائل او دا حق چا چا اغا بی نصیب بی مال این نوی، دا اغا حق ستا پا مال کستا، تا چی یو سائل ووینی یو محتاج ووینی دا اغا سر کومک وکی، یا دا زکاة یا دا خیرات پیسی ورکی، تا با پر اغا احسان اچی نا، دا اغا حق تی اللہ ستا پا مال کیشی دی. او تا با دا اغا ویر دا خپل زر باسی چی زد قریبانو سر مالی کومک وکم، دا مسکنانو سر وکم، دا مسافرو سر وکم، زما رزق وکم سی. مخکی آیت کریمه کی در تووه رسول الله یبسط الرزق لمن یشاء و یقدر، الله عز و جل رزق اغا چاہتا پراخ ورکی چی خوش ایسی،
او هغه چاته کم ډسکور کی چې خوښ شي دا پیسلی په الله اړه لري. الله عز وجل فرمای فآتی فاستورک ذل قربا الخاوین د قرابت د حقه حق خپل ایورک والمسکین او مسکین ته خپل حق ورک وابن السبيل او مسافر ته خپل حق ورک. ذلک دا عمل چدی چې د قریبانو حق ورکی د مسکینانو حق ورکی او د مسافر حق ورکی خیر بهتر عمل دی للذین ها کسانو لره یریدون چې اراده لري وجه الله درزاد الله څوک چې د الله رضا غواړي نو دا کار دا شدی او په دې کار سره د الله رضا الله سره راوړل کیږي او اولئک دا کسان چې دی هم دی المفلحون اخلاص او کامیاب کسان دی. او همدا ډول په دې آیت کریمه کې د یو بل بد عمل تنبیه ده. بد عمل تنبیه دا ده چې یو سړی د یو چا سره نیکي په دې واچه کوي چې زما سره نیکي وکړه تحفه د دې لپاره ورکوي چې تحفه راکړه ښه د چا سره د دې دپاره کوي وایي زما سره ښه وکړه. نو دغه بد عمل دی الله عز وجل صریح فرمایي وایي که چیرې تاسو په سود ورکي دا سود دی هغه مصطلح او د فقه سود خو نه دی مقصد ځینې دا دی چې ته مال دا د دې دپاره ورکوې چې زیادت په وکړې د الله په نیز باندې داسې زیادت نشته که دې چا سره احسان کوي د خیراتو د زکات مال دې ورکوي تحفه دې ورکول احسان دې ورسره کوي که دې ما زیادت دا و چې د دې بدله به دی ما ته راکي یا به سبا دی زما په ښه سي یا به سبا زما یو کار بند سي دی به یې راوکي دا هر اراده چې دې درلوده د الله په دربار کې ستا لپاره هیڅ مال نشته او که دې پاک صاف د الله د رضا دپاره ورکړي نو بیا د الله په دربار کې په دې آیت کریمه کې فرمایي ته د مضعفون څخه یې یعنی دا چې دا ستا مال چې څومره مصرف شوی دی هغه به څو چنده ستا لپاره لیکل شوی د هغه بدله به د الله په دربار کې تا ته درکول کیږي. که څه هم دلته تفسیر لیکلی دی وایي څوک چې چاته تحفه ورکوي کتن بدانیت نه کوي چې بدله یې راکړه خو چاته چې تحفه ورکړل شول د هغه لپاره سنت طریقه دا ده مستحبه دا ده ادب دا دی که یې په وسه پوره وي بدله دې ورکړي. د پیغمبر علیه السلام معمول داسې چا چې به احسان ورسره وکیدم احسان ورسره کوم چا چې به تحفه ورکړم تحفه ورکوم خو د چا د احسان بدله چې به یې نه درلوده د چا د تحفې بدله چې به یې نه درلوده هغه ته به یې دعا کول نو ستا سره هم که څوک احسان وکړي تم احسان ورسره وکړه خو هغه دې په دې نیت احسان نه درسره کړي چې ته ورسره وکړې که چا احسان درسره وکړي احسان ورسره کوه که دې احسان په وسه نه وپره بیا دعا ورته وکړه الله عز وجل ستا دعا د هغه په حق کې قبلي. الله عز وجل فرمایي وما آتیتم هغه چې تاسو ورکوئ من ربا د سود څخه یعنی هغه مال په دې نیت چې ما ته یې بدله راکړه لیربو چې تاسو زیادت وکړئ فی اموال الناس په مالو کې د خلکو فلا یربو فس نه زیاتیږي دغه مال عند الله په نیز د الله وما آتیتم هغه مال چې تاسو ورکړئ من زکات د زکات پاک پاکی من زکات د پاکی څخه یعنی دا چې په پاک نیت وي د خپل مال د پاکېدو په نیت وي تريدون چتاسو اراده لري وجه الله درزاد الله فاولائك فسدغ كسان چدي هم المضعفون يقينا ديهم اغد دو چند حصے والا دي چ الله به دو چند او سو چند حصہ ورکی. الله الذي الله غزات دي خلقكم چتاسو پیدا کړی ثم رزقكم بیا رزق تاسو تدر کړی دي ثم يميتكم بیا تاسو وجنی ثم يحييكم بیا تاسو ژوند کوي نو همدغه یو حقیقي رب دی همدغه یو حقیقي معبود دی. هل من شرکائکم آیا ستا د شریکانو څخه ستاسو من هغه څوک یفعلو چې فعل وکي من ذلکم د دغه څخه من شیء د یو شی څخه ستاسو شریکان چې تاسو خدایان بولی تاسو یې راننګوي په هغه شریکانو کې څوک داسې ستا چې دا کارونه وکي سبحانه پاک دی الله وتعالی اوچت دی لوړې مرتبې والا دی عما د حق شیانو څخه یشرکون چې دی الله لره شریکي الله د دې شریکانو څخه فاق دی واحد او لا شریک ذات دی سبحان ربک رب العزت عما یشرکون وسلام علی المرسلین.